السلام علیکم ملګرو، صدام حسین شباب یم. یو ځل بیا د یو نوي کلام سره ستاسو مخې ته یم. نن زه ډېر په یو ښکلي ځای کې موجود یم، نو دا زړه مې ډېر باغ شو، څه یخه هوا هم لګي او مازدیګری هم دی. ما چې د دې ښکلي لوکیشن نه زه تاسو ته یو غزل ووایم، یو کلام د زړه ډالۍ کړمه. په ملکنډ سیمه کې موجود یم، ګوړاګټ ورته وایي. بره یو غر او لاندې یو سیند بیږي، ډېر ښکلی. تاسو ته به شاته په نظر دا ګرینري په نظر راځي. زه غواړم چې د دې ښکلي لوکیشن نه تاسو ته یو غزل ډالۍ کړم او تاسو انجای کړئ. خو د غزل نه مخکې به زه تاسو ته ټپیزه ده وایي: لاړې د بل په لار دلداره، لاړې د بل په لار دلداره، څه وکړم مرمه ناقراره، لږ مې تپوس کوه نګاره، وایي زما د پیغلې په شان یاره، راشه چې چل د ژوندانه در وښایمه. او یوه بله ټپیزه ده وایي: د پښتونخوا په سیمه رالی، د پښتونخوا په سیمه رالی، او توپان په موږ د کمه رالی، چې وخت یې تیر دی هغه رالی، و یار مې د جنګ نه په شا رالی، په بېګانۍ ورکړې خوله ستومانه یمه. او یو بله ټپیزه ده وایي: پسه د یو بل نه جدا شو، پسه د یو بل نه جدا شو، داسې په نه څه په ژړا شو، خدای خبر بیا به کله راشو، وایي جانانه راش چې پخلا شو، زما او ستا څوک دي چې به موږ پخلا کوي نه. او یو کلام د مطلارز ده وایي: چې چېرته باس ستا د جلال یا د جمال راشي، چې چېرته باس ستا د جلال یا د جمال راشي، او زما په زړه کې ستا ساده مینې ته خیال راشي، چې چېرته باس ستا د جلال یا د جمال راشي، او زما په زړه کې ستا ساده مینې ته خیال راشي، او داسې په ناز ناز چې کاته کوې مین به مې کړې، داسې په ناز ناز چې کاته کوې مین به مې کړې، یریږم هسې نه په ما بیا څه جنجال راشي. او مخکې شعر دی وایي: د پانزیب شرنګ لکه جرس چې د بل کلي رسي، د پانزیب شرنګ لکه جرس چې د بل کلي رسي، هغې ته ووایې چې بیا په دې کمال راشي. او مخکې شعر دی وایي: دغه د پنجو په سر تګ به درله ورشي ګلې، دغه د پنجو په سر تګ به درله ورشي ګلې، ځان به در یاد شي چې د حسن له زوال راشي. او د لوی سفر مسافر کله چې د زړه ومني، د لوی سفر مسافر کله چې د زړه ومني، سفر کې تیر خو واپس کور ته ښه کنګال راشي. او مقطع ده وایي: ستا دی پیوند پیوند زړګی، شبابه زور مه کوه، ستا دی پیوند پیوند زړګی، شبابه زور مه کوه، مینت زاري کړه که دې غېږې له په سوال راشي. ډېره مننه. هم ډېر ښکلی ځای او موسم هم ډېر ښکلی او ګرمي وه، خو په دې ټایم کې مازدیګری دی، ډېره یخ هوا لګېده، نو دا زړه مې داسې حالانکې د ګاډي نه راکوشم، دا لوکیشن ډېر ښکلی و. ما چې زه تاسو یو غزل ډالۍ کړم، نو ډېره مننه کوم ستاسو، او انشاءالله چې خوښېږي به ستاسو دا کلامونه. ډېره مننه.